څنګه یې؟ تاو ددا چا واده دی؟ تاو ددا چې زه دلته ځان جوړ کړم کړی ده. ها ها څنګه یې؟ موسم والله څنګه ده شورت هلته؟ شکله موسم خو دومره یخ دی، خپې مې موسم کونډي نیولې. ګوره نه اي تا ته اوس ریخ نه کیږي؟ ولې نه کېږي یخ؟ بخاري مخاري شته تا سره؟ بخاري مره څوک نه دی؟ شي مره نه شي. نه بخاري څوک دی؟ ډاکټر دی و بخاري ډاکټر ده؟ نو نه ډاکټر باندې زه څه کوم؟ بخاري ډاکټر نه ده، بخاري باد پکه ده. باد پکه پوه شوې؟ تا ته باد دومره پکه؟ پکه کوي؟ باد کوي باد. अरे यार باد तुम मैं उर्दू बता नहीं हूँ, पख्तू तो न पोएगी जमा। पख्तू अफगानी खा पख्तू दा, पिखावरी वाले न पख्तू पोएगा माने जमाना जो ना दर्जा। ताता पंजाबे करा उसका माने जो स्क्रीन पश्तू न टप, करा स्क्रीन टप स्क्रीन वोटा का वही तो आला का हम तो सत्तर सेफ जालिमान मुंदे। ताला बंदा गानू इला बिला सत्तर स्क्रीन वोटा का वही जावी खबर थैंक वाला यू। दा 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 खुब बुखारी न दा हाँ बुखारी ना दा। तो वे बुखारी दे नो बुखारी चोक दे बुखारी चिदा दा का दा डॉक्टर अमसाया दा। खा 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 स्तन हुई वो कुछ ना पूछ वही वे है हाँ पूछ شادگل از کجا آوردی؟ ای شادگل سه کو چقدر فالوور داره؟ جانم فالوورش سه کو یک قیر مردم دوست داره. خب ماړه چاقو ما کو پریده کنه چاقو ما کو باندې څه کې پښتو وایه دری هم لگ از دکا ولی ما ته څه پا څنگه ما ته خندی؟ څه پا ته دا اوس چاقو پا کو ای څوک دی ای فریش ملګرو شکل دومره خندی خندایش زیگا مثل اسب باریشی شیام شینام شینا چی شینا ش شیون میکشه چی میشه؟ ها ای دا دی بیا چاقو پاقو تو شروع کړی انزاک چاقو پاقو باندې نه پو تو خبره واوره میا زاک صافی مک دیش دیا صافی پیژنی په برلین کې اوسیږي. صافی پیژنی؟ صافی یو هلک ده. صافی وایي چې سلامونه شکل ته ووایه او ووایه چې شکل زه تا سره زه تا ته ته ما ما ته ډېره خوښېږي. چاپی و صافي وایي دلته یو زما ملګری ده، دلته مرګری ده که مرګری دي دي ملګری ده، دلته زما فالوور ده، ټیک ټاک ما نه ملګری. نه سپا الله خا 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 الله هلا ملګرو څه سسبو الله خدای د پاره خبره څه اورا شي. اه او تو از مام خوخیږي خو نکار اسوکه اي خبره صافي اورا جلي ده، جلي نه ده، هلك ده توبه هلك سره نکا کوي. وای وای توله را لړم خراب لړم والله رب العالمين يا رب صافي خو زه العالمين. پیژنم یو صافي خو دلته ماسه دی هغه صافي خو ته نه یادې صافي او هلك ده ما نه نه صافي الا نه صافي دا به صفه صافي اسه پتا خو دا خو ته ما نه مزات شو لکه په گیفتینګ کې صافي تریس تر رسیدلې اکنت ما خبرې ته غواګ ونیسم صافي صافي سلور بيجاني صافي فور. پیجنم اه اوكي اوكي خا تاسو ما خبر ته غوږ ونیسئ قطعو كا ها ها چی شي ده؟ شونډو لا خو دې رنګ شونډو لا خو دې رنګ ورکړه خو ما ته پاته ده په دې مې پوي کچې دا سترګو کې د لینسونه لګولې دي هغه دغه شانتیا پونه شانتی کنه جینا اټومیټک لینسونه دي نه ده، اورجینال ده. توبه وباسه والله کدا اوریجنل قسم زه ته ما وته لیټر ما دسی ونی سچ را بیګی کنه توبه څو کو چې دا اوریجنل دی قسم دې زه د خپل سترګې بار غرزوم د زار نه پوهې قسم ما وها چې زه نو کم دی د لینس بغیر هم زما سترګې ښایسته ده. خا خا لینکس دې لگاوله دی و علاکه ماهر خو یې ما پوهې ماشاءالله
سترګي ما خو د بدو ماشاءالله سترګو نه. غټي غټي سترګي ده. يا لکه شيخه دومره غټ کوي مې دله جوړ کو خدي دلته یو پیژنم خو کس وای، دلته ته لهب در عرفان اخیستی خان نه وای شکیل زنده باد، ناسپری زنده باد، لاس پاره به څو وکي چې زنده باد شي. لال شکیل پری خو به زنده ویم چې باد. ته دوستي وکي مرګرتیا به وکي نو لاس پاره به څو وکي او ده نو خدای ګدا نه پیاز. همدغه سه شیر بچه ترکمان، شیر بچه ترکمان زنده باد. وایا ده تور را ستا کتنګ پنیشمن ده، مستمر اوس ستا پنیشمن ده. وایا شکل پارشمنت په 15,000 دی لیوانه که تو پینزه مارک خراب. زنه نو ای 5000 خدا زنه میگه پنیشمن میکنه. خو مشکل نشته، خو چی گچل گچل ده برد برد است پنشمن. وایا دو بار وایا. اوکی توک زنده باد. بچه ترکمن ده، ترکمن زوی زنده باد. ترکمان چوک دی؟ ترکمن ما گفتار ده، یو حلق ده، یو نه خان دا حلق ترکمان دی لاقا ده که ستا گفتر دی. زما گفتار ده، زما ملگری ده، زما دوست ده، دلته ده. آخو صحیح ده خو دا ترکمان چې ده دا علاقه ده افغانستان کې که نه ستا گفتر دی. دا خو افغان ده، الحمدلله ده افغانستان ده، خو افغانستان ترکمن هم شته. چی وای شي وام دی کم زه او ډزی کې دی. زه د توایم چې دا ترکمن په افغانستان کې علاقه ده که نه دا صرف ترکمن نامه ده. نه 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 نه، ده افغانستان ده، دي قوم ترکمن ده، دي نوم خو جاوید جان ده ترکمن ده او دا ترکمن بات ده. توایم که وو ترکمن ټول زنده باد. ولی ترکمن څه چل ده؟ پښتانه دي که پارسیوان دي؟ فارسی و دری جب ده، دری وان ده، خمانه بیام زنده باد. بس طول انسانان زنده باد. و ټول انسانان زنده باد، صرف زه زنده باد نه. نه نه، تام زنده باد، ته خو انسان زه زنده باد نه کنه زما لکای شوی ده. ولی توبه. نه نه، تام زنده باد، ته خو انسانی. مننه خبره واره مړه داسې چال وکاسي وخت بند لطفا تیریږي. سکرین واتساپ لایک کنین، بچی ترکمان هم فالو کنین دوستا، سکرین در سره ټول وټه کوي دوستا، ری سفر لایک کنین لطفا، خبره وره هیز ما لایک خبره. تو دا زنده باد من دا باد دا مرد آباد پرې دا مړي زه د تقم قصه کوم. مالدار ک غریب او ماشاءالله ماشاءالله، دومره مالدار یما چی بلډینګ دان دا، بلډینګ دان دا چی مليونر یما، مليونر ماشاءالله الحمدلله. خزا اوس دی واده کړی کنه چې تومره مالدار. وعده چی شي؟ وعده نه کوم، مجرد زنده باد. مجرد د ټیپر سرم نه دی ما ته د مجردای په پته لګېدلې. او ته زه زیم والی ته ته یو زوی مخه اي ملګرو، سلور کسان یو یو ګل دوستا، ګلار پل زلان نو جان، امید که صحت مند بسنده والله باشه کدی دوست. چالو نه خود ته زوی مچولې کښتا شوی ولې غنځان سه سنبال کی دی بل چاته به ولې. اوه ها مست دوست، ثانك يو. اه ملګرو ګلان نه پورا کنه کړی دوستا، ګلار پورا تا کړی. تا زه څه وایم اوکي رازا لايف. ها مانن چش پورام کړل کنه والله. خزه مړه بس نه لار شنین گر هر دکه مستور مالا راولا، تازه تازه گلو ندری سلور مانا راولا. مانن خا خسته خو وخت باندې تیر دی لکه بوډای شي. اخبال وایا ولی تاسرم قسم دی لکه پروس بوډای شي. تام اي د دې ساړه ته وګوره اوس را سو وکړې ته اوسې. چرته قدم کېږي، او چرته قدم کېږي یار. مانا نظرګه الله دې جوان. اے خبره ور دي سر ته دې سړی څه نامه ده اوس را سو وکړې دو ولا دماغ نو مینه موت تومره خسړې ده چې تا څوک دې نه دې سر ته دا ټوپۍ چې را پسار کړ. څوک نه پیژنم، څوک وايي
چاته وای. دازما سیټ لا وګوره، دازما سیټ لا د د د سر کې څه ناشته؟ نصیب جان، نصیب نصیب باندې نظر کا خبره وره. دا جنې اوس را ورسېدله ښه، دا مال را رسې یار، ځان ډېر ښه جنې دی یار. مانا. تا نه یادوم دلته مالا بله جنې او وره. ټول خدا فقط ز خنه بعد انسان يم. توم خاجه نه خو زړه جی نه پويش. ملګرو سنايپ الله سر توبا. لدی دوره توره و اسمه ور کړی سم د پړقوله دی پويش. ها ها خبره اوره يا ها ويا اورم ويم سر لدی سر لدی ويم دومره تیزه و اسمه ور کړی سم د تور چم کولای دی. اے کګی مې ماشاء الله وګټو پرشمن خو به کې کنه 15,000 هو 15 زره باندې او خزه دا میک اپ به د ټولو رانه مخ به انځي پاک صفا جرت جرت نه د ټیپور سرت نه ولی میک اپ میک اپ بلاس ما نه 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 میک اپ میک اپ غره کار مک نه نو بیا به ته ماته څه پنیشمنت کې نه کوم پنیشمنت ولی ولی ته د ستا زو سم دوستان دی چې پنیشمنت زنده‌باد وایم پنیشمنت زنده باد باندې ستړي شو مړې دا زنده باد پرېده. دا زما پنیشمنت ده، نور په سخت پنیشمنت نه خزا کوم، ولی نه کوم سخت پنیشمنت. وای زه لایف راځم چې ساتم تیر شي، نه چې سخت والیا مشکلات بل اورځ دې څومره سخت پرېشمنت کا خدای دې غر کنه کا. څنګه څه شو څه شي زه درغلی او ما تالور کسان نه ته دومره سخت پرېشمنت دې کوو چې ټول مخې باندې تک تور کړه. اه قط یو نوم دلته لیکلم. ناوید جان خوش خزا آمدید دوستا، خوش آمدین. نبازم دوستا خوش آمدین کتزی پنجابی کاریس اه دلته کومنت وایم، کومنت وایم، کومنت کی کومنت سوی وایم. نه پوهېږم ورکې که اوس میوته شو، اوس بلاک شو، اوس نشته. ها سالم ده دا سر لا دومره تیزه اوس مو مر کو چې سپین ده نو په تور کوي چلا پټه. چا نه دا بند کا دوستو، سکرین تاپ د سی سره نه کریزه ورکو به بخستم کاری دا اوس خاله کاره ما ته دلته بوډۍ لیکي وې دا بوډۍ ده. ته بوډای ولې زه بوډای؟ ته چی شي ده؟ ته هینار چی میگه؟ هینار ده پشتو دوستا ای سر خدا هینا می هینا خینا میکنه هینا هنا جی شي مانا نظر کو او دا خو یې لسته بشوي نکروزی ته خو خپل سر خپل ته خو نکروزی کری نا مې دې کړې نا کړې زما سره دې ولا دې سي نه مې دې کړې چپشا مس سوازا سوازا مس سوازا مس سوازا مس تاسو خو ځوالې سوازي. یا ولې ماته بوډای وای؟ بوډای ته او ته بوډای لنسونه دیم لګولې دي لکه ټکټر لا چې لنسونه بدل. بوډای چی اس دوستا؟ ای بخي دغه رقم پښتو ګم مزنه. بوډای چی اس؟ ما بوډای تال نشم. اگر چې بعد خبره ده خو خله ده ماته و ما شکیلا بات نه کوم، زه بات خبر نه کوم چاته دا څه کما سه دومره خلک راځي خدای دې خک از چاته بات خبر نه کوم. بوډای زه بوډای افکارم، زه بوډای افکارم. نو خو له ځوانه کاری څه چرت ته په خپل چرت بوډا والی ته خپل مخ خپل تور مخ مردار مخ په شیشه وګوره چرت
ولی تزما مردار پلان مخته ده غوندي سړی مخ تزما پلان سمجه غوندي کاری چپ شا ها چپ شا چپ شا ورانه لاړی خدای دې خاکه توبه بوده جرت جرد نه ده ټیپر سر قسم ده بوډای خزه مردار مخه تور مخه مردار مخه مردار خبره وره خور خزه ته ده ده زه ده سراونی سد مره زه نه کده مردار خور نسواری بډای باندې غصه خزا غصه شو.